اختر نبات خوراک دا کیسه روژه نبات کې دی، یعنی اختر نبات. په یو کلي کې د گجر کنجوس نوم باندې یو کس و. د هغه کنجوسی ټول کلي کې مشهوره وه. ای بیگم نن دال پخه کا، ځکه چې روژې کې خو مې لوټ کړمه، نوره نه غواړم چې ماته تاوان راکي. اری گجره، تا بیا کنجوسی شروع کړله، ستا ورور به څه وایي چې بیا موږ باندې گجر خوراک ونیوله؟ بیگم ډېرې خبرې به نه کوې، زه به چت کوم او ته لفوري کوې، مخینه مې لاړه شه. زه درته دال پخومه، روژه څه تېره شوه چې بیا یې دال راباندې شروع کړلو؟ د گجر یو ورور بو خان. کله چې مخام خان کور ته راشي، نو خان ته گجر وای: خانه، زه ښځې ته وایم چې ډېره په زور خرچي مه کوه. آغا وایي چې ته داسې ولې وایي؟ نن خو مې ورنې دال پخه کړې دي. اری گجره، وا روژه څه تېره شوه چې تا راباندې بیا دال شروع کړلو؟ نه، د دالو نه علاوه هم څه شته دي او که نه؟ خانه، تا ته څه پته دی چې دالو کې ویټامین ای، پی، ډي، جی، پی، این، او، پی ټول موجود دي، او دې سره څومره طاقت میلاویږي؟ گجره، ستا بیخ ځکه وزه، خدای پاک ښه پیسه را کړې ده، خو تا راباندې نیولې دی. زه ډاکټر ته لاړم، تا ته پته شته هغه ماته څه وویل؟ څه ته ډاکټر ته لاړوې لکه څه دې لوټ کړمه؟ ښه، څه درته ډاکټر وویل؟ ډاکټر وویل چې ستا ټول بدن نه د دلو بوی خیږي، که ته یو میاشته دال نور وخورې نو ته به مکمل دال شي. دا خو ډېره ښه خبره ده چې ته مکمل دال شي، نو مونږ به دې وخورو، د دالو راوړلې ضرورت به بیا نه وي. اوس یې خوان وکړو، دا ورکیله پاتې و، دا کار هم شروع که، ما وخوره. گجره، زما ورور رینګ راکړی و چې زه درځمه. گجر خبر که، سبا بیا راځي، ورشه لرې ته. څه سلطان راځي؟ ستا دیمه خراب دی که څنګه؟ منی کوې دي نشوه نو؟ زما دماغ نه دی خراب، ستا دماغ خراب دی. هغه زما ورور دی، هغه باندې به دغه دال نه خوري چې سبا راشي نو ورباندې هوټل کې به روټۍ وخوري، ما ورته ویلي دي. ارې غرق شومه، تباه شومه، زما خو به ټول بچت هغه سلطان تباه کي او برباد بي کي. خانه، ته ووایه چې سلطان سره څه وکوم؟ څه خو وایم چې لاره ته به ورشه او سلیوي به ورنه وباسو. گجره، دغه کنجوسي لږه پرېږده، واستا دماغ خراب دی، اوس میلمنو ته هم خپله کنجوسي ښایي؟ کنجوسی نه خیم، زه به چت کوم او تاسو وایی چې کنجوسی خی، کنجوسی خی، کنجوسی خی. بس تا مرزی ده، سو ور سره کوی، سبا لارتا ورشه. په سبا گجر سلطان تا لارتا ورشی او سلطان سره میلاو شی، هغه نبت سلطان وایی. گجر، سو حالات دی، زه خودر زیاد واگایم، روٹه رباندی چر تخوری؟ څه روٹه؟ روٹه با در بندی کور کی اخرم رازه زو. گجره، ما ته خو خور ویلي و چې روټۍ در باندې هوټل کې وخوري، نو هوټل ته نه ځو. ولې نه سلطانه، هوټل ته به لاړ شو، هلته کې به در باندې روټۍ وخورم، ته ولې خپه کېږې؟ بیا گجر سلطان هوټل ته روان کی. کله چې هوټل ته لاړ شي نو گجر وای: دوکاندار صاحب، تا سره څه څه میلاویږي؟ ما ته لږ معلومات راکه. وروره، موږ سره خو دال، لوبیا، چول، ټینډې، دا هر څه ختم شولو. څه دا هر څه ختم شولو؟ نو بیا در سره څه پاتې دي چې زه میلمه باندې وخورم؟ موږ سره خو صرف غذایي غوښې سلن پاتې دی، نوره هر څه ختم شولو، نشته دي. څه صرف غذایي پاتې دی؟ خو غذایي څومره فلیټ دی؟ وروره، پلیټ خو صرف اوه سوه روپۍ دی، راځئ کینئ چې زه در باندې پلیټ وخورمه. گجره، وزایی خو به ډېره خوند هم وکړي، ډېر وخت وشولو چې زما وزایی ته طبیعت کېدو. یا سلطانه، دا هوټل والا غوښه ډېره خرابه وي، زه خو وایم چې دا به نه خورو، داسې نه وي چې خراب شو. نه گجره، ته دلته کې کنجوسي پرېږده وه کنه، خو دا راته ووایه چې بیا راباندې څه خوري. سلطانه، ته فکر مه کوه، وزایی ارمان به دې زه غټ اختر کې پراکومه، اوس به در باندې مستي وخورم. بیا گجر او سلطان دواړه یو دوکان ته ورشي، هغه دوکان کې مستي وي. دوکاندار صاحب، تاسو سره مستي شته دي او که نه؟
او مستې موجودې دي، یو کیلو درکم او که دوه کیلو، څومره وایه؟ دوکاندار صاحب اول راته دا ووایه چې په څومره کیلو دی. وروره، کیلو خو په 200 روپۍ دی، دین ارزان به تا ته په یو ځای کې هم میلاو نه شي. سلطانه، زه خو وایم چې مستونه به چای ښې وي، راځه چې چای در باندې وڅکم. نه، د مستو څه چل دی چې ته ما باندې مستې نه خوري؟ زه وږیم. سلطانه، تا ته څه پته دی چې دلته کې مستو کې ټولې اوبه میلاووي؟ ټوله دوکا ده دوکا، دینه خو چای ښې دی. خانو، چای را باندې اوسکا، خو هلته کې انکار اونه کې، ځکه چې زما حالات په خرابېدو دي. بیا سلطان د چای دوکان ته روان کی، کله چې د چای دوکان ته ورشي. سلطانه، د چای پسې به خبره را یاده شوله که خپه کیږي نه، نو درته وای کوم. د څه خبره؟ که د کنجوسي خبره وي نو مای کوه، ما باندې چای وسکا. سلطانه، تا ته خو پته دی چې چای شودې کې پخیږي، او دا به هم درته پته وي چې شودې نن سبا خلک په زوره غواونه رخلي، مطلب دستانو په زرې سره. د خبره الیدلې مه وړه، سپا سپا ووایه چې چای در باندې نڅکومه. دې ستړې نه خو ماته دا خاوه چې ما اوبه څکلې وه، اوبه. سلطانه، ته فکر مه کوه، نن در باندې داسې سیس خورم چې ستاسې حد ته به ډېر پایده من وي. بیا مې چرته بیایي؟ زم خو در سره زم، خو دې ځل ډېر تاوان در کوم، ځکه چې زه دې ډېر ستړه کوم او زیات وږه شوم. بیا ګجر ځان سره سلطان روان کی، په تلو تلو کې سمندر غاړې ته یې بوزي. ګجره، تا خو سمندر خواته زه راوستلم، دلته کې څه کوو؟ زه وږه یم، وږه. سلطانه، تا ته پته نشته دی چې ما ته د څه د پاره راوستلې؟ ګجره، روان خو د خوراک دپاره کړو، خو را دې وستوم سمندر خواته، دلته کې څوک روټۍ راوړي؟ سلطانه، دلته کې څوک روټۍ نه راوړي، ما د دې دپاره راوستلې چې ته اوبونه ځان موړ کړي، ځکه چې اوبه ډېرې صحتمندې دي. که څنګه؟ دوستانو، دې ویډیو کې تاسو ته د کنجوسي برکې څه سبق میلاو شو، ما ته کمنټ کې جواب لازمی راکې. که تاسو دغه ویډیو خوښ شوې وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کې. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.